مجبور انا يكون ما مینوالو نن را سره سټوډیو کې یو دلال موجود دی چې هغه خلکو ته اکټنګ خي راځي تاسو وینې واہ کیا سین ہے ہاں گیدڑ تر تو آیا چت دا کرولی کے مجبوری دا میں نو بابو دا کار نکو مجبوری دا میں نو بابو دا کار نکو نو دس اسا مجبوری دا چتی دے کار تاڑا ولی دا بچو خیر تے ڈکول دی خپل خیر تے ڈکول دی دا زم طلاق دا قرص لکے راش زما سر بہ کار مانی ولا گیا راش دار الا لنکا خدار تو آیا چې دې چکلی پینمو تا صبر وخت کې چې تراغلې دا او 40 سالو شو جی سالو تا نه بازوغم